مسلم بن یسار رحمت الله علیه یو بزرگ دی د حج روان چې حج روانو مرګري چتلړ سودا پسې د پریوت ستړي شو ډډه واله یا وزنانه په دغه لار باندې تیریدا چې دا مسلم بن یسار رحمت الله علیه ولیدو د ډیر خپل حج روانو نو دته اړه مایل شو نورانه نو کیناست وسره تاسو نه دی کې ته سکه نو جوانه وای سم نه کوم سترګې ښکته کړ وای سکه وای سم نه کوم دلته سره ناشته یوازې وای زه یوازې نه مرګري دی را سره سکه روان حج روان او دا خزه ناشته رجی د سړی سره ناشته ده او دا مسلم بن یسار رحمت الله علیه سترګې ښکته کړې دي بره نه ګوري ځکه د خزه په فتنه کې ام مبتلا کو کنه مخته کوي اوس دا خبره ورته کوي او خان دی ورته من ځان طرف ته مایل کو حتی تر دې پورې چې اون شو بره ورته نه کتل نو پلاسي ول اشاره وکړه ځان ته مایل کو حتی تر دې پورې ورته وي په صریح الفاظو کې چې زنا را سره وکړه ګناه وکړه سره جی ته مې ډیر خوښ شوې ستانه خواهش پوره کومه توجه غواړم ستانه خواهش پوره کوم نو دا مسلم بن یسار رحمت الله علیه او ته روان حج دی د الله په لار کې د الله نه ویریږي ته زمانه خواهش پوره کې دا خزه نه پرېدم خو دینا او پاسم دی تی پاس اوس کوم مرګري راشي چې تاسو سره دا خزه سکی روان حج دی او ناس خزو سره روان حج دی او ناس خزو سره پاسا ما ته نسم پاسې دي ترکه مې پوره چې زما خواهش دې نه پوره کړې دا څه نه پاسم مسلم بن یسار رحمت الله علیه وی مال ګناه راغلی او زما په طاقت او فی سبیل الله وجی تاسو خیال لیک دا کار درته چاو کو قسم دې تابو پس سپیشل گاډي کړي کور ته بتلې سپیشل گاډي بره کړي ته بتلې زنا پس د ما محترم خو موته به وسه یو کنه به وسه یو مونږ وایو جیر الله دې د ګناه نه اوساتي خو کله وسه په باندې برس کنه بیا به ایمان ګورم چې ځان بن کی مسلم بن یسار رحمت الله علیه د خزر ډیر دلاسه ورکړي چې د الله نه اویری غزروان حج له ما پریدا حتی تر دې پوره چې پرې نه خو دې پریدم دې نه مرګري بدراشي دا مسلم بن یسار رحمت الله علیه بزرگ انسان دی وای چې کله چې ډیر وته مینتونه وکړه تر دې چې دا مسلم بن یسار رحمت الله علیه د خزر ته په جړا شله ما محترم جړلې وته ما پریدا دې خزر چې دا عالم ولید چې خدای دا څنګه سړی دی د زنا د بچ کېدو لپاره باته جاړي چې دې ښځې د ده جړه ولي د ښځه مو سره په جړا شوه وایي څه درته نه یم خو جاړم قسم دې بس پرېږده دې ښځې چې دا ولیدل چې تا کې د الله دومره یره ده قسم بالله او تا سره مې وعده دی ستا په لاس باندې به بیعت دی چې ته د الله نه دومره یېرېږې تا له زه دعوت هم در کوم زما د حسن انتها ده د هغې باوجود هم ته ما نه ځان بچ کړی په جړا شوې د هغه جړا یې چې ولیده وایي نن د پسه به زم زنا نه کوم دا جینه چې واپس وه دا انسان په قافله کې کله خوب باندې ورغی په خوب کې وته الله تبارک وتعالى د یوسف علیه السلام دیدار نصیب کړه ما محترمو یوسف علیه السلام ورته جواب کې څه وایي وای عجیبه غونډه کار دی وکړه زما ول سنت ته نه جمع دي کړ وای تا ته چې دعوت شو نو هغه عام خزنه و هغه زلیخه و د بادشاه لور وجي د بادشاه لور و تا ته هغه د زنا دعوت کړو او دعوت عام ځای کې نو په لار کوسه کې چې زه په لار کوسه کې ناشته مو د زنا دعوت د په شاهي محل کې وجي درې خمو په بسترو باندې عظیم کار خطا کړی چې تا دا کړی یوسف علی السلام ورته قسم دې ستان نو جوانی مو ستاپه باندې طاقت مو تعالی الله حسن در کړی تاکي زورم دې حالت د شباب کې تا ځان د ګناه نه بچ کړ د الله د یری نه تا په جړا شوې زما رب په جلال کې راغی ما ته ډایرکټ امر وکړ یوسف علیه ستا مرګري مې کتلې دي زما محترم ستا په وجه باندې الله ما ته امر کړی چې راوښوله زه ستا ملاقات ته راغلم زما محترم واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى انسان په نوجوانۍ کې ځان د خواهشاتو د ګناه نه بس کړي فان الجنه هي المأوى الله وی دا جنت ما ستا دپاره جوړ کړی دی دا ما ستا دپاره جوړ کړی خو لږ د امتحان دی جي دا لږ د امتحان در باندې کوم دی کې پاس نو دا ستا جنت ته بل ځای ته نه دی او ای د محمد رسول الله امتي ستا جنت ته او تا به ورته دننه کوم دما خو لیکن لږ غونته تقوا ده او تقوا به موږ له کوي تقوا به